کم روایاتو کې چراغلی دی چې عدوه نشتا، یعنی د یو انسان نه بل انسان ته مریضی انتقال نه کوي، نو هغه روایات درته وایم. د حضرت ابو هریره رضی اللہ تعالی عنہ روایت ته وی رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایل د یو انسان نه بل انسان ته مریضی انتقال نه کوي. یو سړی ورته راپورته شو قربان ولې نه کوي؟ زما وخانو او یو باندې دا خارخ مریضی ولګېده او زما دا وخان داسې ښایسته و تا به وي اوسئ شګو کې مې اوسول، یو باندې چې خارخ مریضی ولګېده دغه خارخ والا دی قافله کې دی اوخانو قطار کې داخل شو، نو ټول اوخانو باندې دا مریضی ولګېده. او تاسو وایي د یو انسان نه بل انسان ته نځي. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل دی اول اوخ ته د کم ځای نه راغی، کم ذات چې اول اوخ کې خارخ مریضی لګولی شي دغه ذات دی نورو اوخانو کم لګولی شي. دویم روایت ته جابر صاحب ده. جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې رسول الله مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل چې د یو انسان نه بل انسان ته مریضی نه لګي. دریم نمبر روایت رسول الله مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ته یو مجزوم راغی، جزام هم یو مریضی ده، نو نبی علیہ السلام د لاس نه ونیو فاقعده معه ځان سره کینو وقال او حضور ورته فرمایل کل ثقة بالله وتوکلا علی، خوراک ما سره کوا په الله باندې توکل کو په الله اعتماد وکړه. څلورم نمبر روایت یو وفد د یو قبیله د هغې ته ثقیف وایي، د هغې یو وفد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته راغی او بکر صدیق صاحب ډوډۍ راوړه، ورته وی راځئ ډوډۍ وخت دی خورئ. ټول راغله یو سړی پکې رانغی. بکر صدیق صاحب ورته وی ولې رانغلی؟ وی صاحب زه جزام مریضی راته لګېدلی ده. او بکر صدیق صاحب ورته وی زر راشه موږ سره ډوډۍ وخوره، ځان سره یې کېنو او ډوډۍ ورسره وخوړه. نو د دې نه معلومیږي چې مریضي د یو انسان نه بل انسان ته نه لګي. پنځم نمبر روایت د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دو صحابه دي، د یو نوم سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ او د بل نوم عبدالله ابن عمر صاحب دی. د دې دواړو قانون داو چې جزامیانو ته به ډوډۍ تیاروله او دوی به ورسره خوړه. شپږم نمبر روایت د عبدالله ابن عباس صاحب یو شاګرد دی، عکرمه نوم دی رضی اللہ تعالی عنہ. دې کې یو سړی مجذوم جزام مرض والا سړی راغی چې عکرمه صاحب هغه ولید چې پورته شزانې ترې لرې. عبدالله ابن عباس صاحب ورته وی ولې؟ وی صاحب جزام مرض واخلی دی. عبدالله ابن عمر صاحب ورته وی، عبدالله ابن عباس صاحب ورته وی کېدی شي الله ته دا سړی دا مریض زما ستا نه ډېر ګران، راځه ډوډۍ ورسره وخوره. نو د دې نه معلومیږي چې یو بل ته مریضي انتقال نه کوي. اووم نمبر روایت یوې ښځې د حضرت عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها نه پوښتنه وکړه، وی رسول الله مبارک دا ویلي دي چې مجذومینو نه داسې وتښتئ لکه د زمري نه تښتئ. نو حضرت عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها انکار وکړه، ورته وی حضور دا نه دی ویلي، بلکې حضور دا ویلي دي چې د یو انسان نه بل انسان ته مریضي نځي. او هغه شپونکي ته ووی چې هغه ورته ووی چې زما په یو اوښ باندې خارخ مریضي لګېدلې ده او ټولو ته ولګېده. نو حضور ورته وی اول ته د کم ځای نه راغی. بیا ورته حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی زما یو مولا و مریضو، نو موږ سره به زمونږ په کاسو کې به موږ سره خوراک کاو او زمونږ په پیالو کې به موږ سره چکاک کاو، زما په بستره به ویده کېدو او موږ بده نه ګڼله. رسول الله مبارک عدوا باطله کړې ده. نو د دې روایاتو نه داسې معلومیږي چې د یو انسان نه بل انسان ته مریضي انتقال نه کوي. اتم نمبر خبره بعض روایات داسې دي چې د هغې نه داسې معلومیږي چې دا مریضي د یو انسان نه بل انسان ته انتقال کوي.
داغه یو څو روایت درکوي. یو روایت ابو سلمة ابن عبد الرحمن هغه بیان کوي چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایل مریض با روغ سړی ته نه ورځي. سړی چې مریض شو د بروغ سړی ته ځان نه ورسي، هغه سره به نه یو ځای کېږي. نو ګوره رسول الله مبارک مریض منې کړی دی د دینه چې روغ سړی سره یو ځای شي. نو که دا مریضي د یو انسان نه بل انسان ته نه تللی، رسول الله مبارک مریض ولې بند کړی؟ یوه خبر. دویم نمبر حدیث رسول الله مبارک فرمائی، بخاری شریف روایت ته، د مجذوم نه دسې وتښته لکه د زمري نه چې تښتې. نو د دې نه دا معلومیږي چې د یو انسان نه بل انسان ته مریضي انتقال کوي. څلورم دا دریم نمبر روایت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته یو تابعی راغی، معیقب نوم دی، او هغه باندې دا جذام مریضي وه. هغه چې راغی ورته وی یو نیزه مانه لرې کښېنه، رانږدې نه شي. او دا معیقب صحابیم دی او بدریم دی، او دا مریضي ور باندې وه، تابعین او صحابي. څلورم نمبر روایت خارجه ابن زید روایت کوي، وی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته به چې چا ډوډۍ راوړه او دا معیقب صحابي به راغی، د باندې دا مریضي لګېدلې وه. نو ځان سره به په کاسه کېنو، بیا به ورته وی کل مما یلیک، معیقبه د خپل طرف نه خوراک کوه. ورته وی قسم دی دا تا ته چې کومه مریضي لګېدلې ده او دا بل چا ته لګېدلی وی، نو د یو نیزې په اندازه به ما د دې نه زیات ځان ته نه نږدې کو، بلکې ما به د ځان نه لرې کو. نو د دې روایاتو نه داسې معلومیږي چې دا مریضي د یو انسان نه بل انسان ته انتقال کوي. اوس راځئ لسم نمبر خبره چې آخري خبره، دا دواړه قسمه روایات دا خو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دی. اوس منګه او تاسو به څه کوو؟ انتقال به مریضي کوي که نه به کوي؟ نو علما د احادیثو په منځ کې تطبیق کوي. یو تطبیق دا دی چې کومو احادیثو کې راغلی ده چې د یو انسان نه بل انسان ته مریضي انتقال نه کوي، د دا رد دی د جاهلیت په زمانه باندې. د جاهلیت په دور کې چې کله به یو سړی مریض شو نو نورو خلقو به ورسره خوراک نه کو، ورته وی دا مریضي د هغه نه ده ته انتقال کوي. نو هغه سره به چا خوراک نه کو، که دا روغ سړی به مریض شو نو بیا به ورته وی دا د هغه سره خوراک کړی دی نو ځکه مریض شوې. نو د مریض سره دا ناسته به دوی د مریضۍ دپاره مؤثر حقیقي ګڼه، نسبت به الله ته نه کوي. حالانکې د کائناتو کې چې څه کېږي دا خو الله جل جلاله کوي. نو دا حضور چې رد کړی دی چې مریضي د یو انسان نه بل انسان ته انتقال نه کوي، نو دا په هغه انتقال رد کړی چې کم د جاهلیت په دور کې دی چې هغوی دا انتقال ته مؤثر حقیقي وي. او کومو روایاتو کې چې راغلی ده چې مریضي د یو انسان نه بل انسان ته انتقال کوي، نو د هغې دا معنا ده چې دا خالص سبب دی، خالص سبب دی، مؤثر نه دی، مؤثر الله دی، خو ظاهري سبب دی. لکه ګورئ یو سړی سینه خرابه ده او ته ورته یې وکاکا مالټې مه خوره، تروشي مالټې دي، دا چې د چا ټوخی زکام نو نور هم خرابی. نو دا مالټې خوړل دا یو سبب دی خو مؤثر نه دی. کله کله مالټې وخوري او هغه مریضي زیاته نه شي، کله کله مالټې وخوري مریضي زیاته شي. نو څه معنا ده؟ که دې مالټو ته مؤثر وی نو دا خو بیا کفر دی، بیا خو ستا د عقیده خرابه ده، د الله نه واوړېده. او که خالص سبب ورته وی بیا مشکل نشته. دویم نمبر علما دا تطبیق کوي
وی کم روایاتو کې چې راغلی ده چې دا مریضي د یو انسان نه بل انسان ته انتقال نه کوي، نو څه معنا؟ بطبعه. دی جراثیمو کې خپله داسې قوت نشته چې د یو انسان نه بل انسان ته انتقال وکړي. او کومو روایاتو کې چې راغلی ده چې انتقال کوي، نو دا معنا ده چې بارادت الله، چې الله وغواړي چې دا مریضي دې دته منتقل شي نو بیا انتقال کوي، نور په خپله طبعا انتقال نه کوي. دریم نمبر تطبیق علما دا کوي. کومو روایاتو کې چې راغلی ده چې انتقال نه کوي، دا مریضي د یو انسان نه بل انسان ته نه ځي، نو د هغې مقصد دا دی چې دا مریضي چې ده خپله دا د هر انسان په بدن کې الله خپله پیدا کوي، او ما تاسو ته وی دا د هغه انسان خپله غلطي، د هغه خپله غلطي. اوس دا غلطي خو د روغ سړي نه ده کړې، نو سبب نه دی موجود، نو دا انتقال نه کوي. کومو روایاتو کې چې راغلي چې انتقال کوي، نو مقصد دا دی که دغه غلطي د روغ سړي مکړه دقسې مریضي به دته پیښېږي. څلورم ښه تطبیق دی چې زما خوښ دی، هغه دا دی معززو دا مریضي دوه قسمه ده. یو داسې مریضي ده چې سړی مریض شي نو د خولې نه لاړې وځي یا بدبویي وځي، هغه لاړې ستا په خوله کې، ستا په سترګو، ستا په بدن غورځېږي. که ته ورسره نږدې کښېنې نو هغه لاړې یا هغه بوی ستا وجود ته ورځي. ځکه چې یو سړی ټوخی کوي نو خو د خولې نه څه ناڅه ذرات رطوبات غورځېږي که نه، نو هغه په تا غورځېږي او ته ساه اخلې. کله کله داسې وشي چې هغه ټوخی کوي یا سینې خرابوي، د خولې نه څه رطوبات وځي، دغه وخت کې ته ساه والې، نو چې ساه والې هغه باد ځان سره هغه رطوبات راکش کي او ستا د خېټې ته یې ننوي. هغه رطوبات هغه فاسد مواد دي، هغه فاسد مواد چې ستا خېټې ته لاړو نو تا مریض کی. یا د یو سړی مریض دی، د هغه د خولې نه بدبویي خېږي، تا سره خواته کېناستېدو او هغه اوسېلی وکړه، د خولې نه یې ساه وویسته، دې وخت کې تا ساه راتېره کړه، نو ستا د ساه کش کېدلو سره د هغه د بدبویۍ والا ساه م یو ځای شوه، هغه م ستا سینې ته داخله شوه. نو خو میکروب دی، داسې نه ده چې مریضۍ انتقال وکړه، نه، هغه شی چې کم فاسد مواد و هغه ستا د خېټې ته خود به خود راغله، نو تا مریض کېږي. یا یو سړي باندې خارخ مریضي لګېدلې ده او ځان ګرئ، نو ضرور دا دی چې ځان ګرئ د دې نه څه مواد هم غورځېږي، هغه مواد نجس او بیکاره او هغه ستا په دې پوستکي وغورځېږي، نو مریضۍ انتقال ونه که، هغه مواد راغله او ستا په دې وجود وغورځېده، نو ستا پوستکی خراب، نو چې خراب یې که نو تم په دغه مریضۍ باندې اخته شو. نو علما وایي ښه خبره دا ده کومه مریضي چې یو سړی مریض شو او د مریضۍ په وجه د ده د بدن نه لاړې یا بدبویي یا خارخ یا یو بل شی راوځي او یې باندې غورځېږي، نو داسې مریض سره به نه کېږي، داسې مریض ته به نه ورځي. او که داسې مریضي وه چې په دې مریضۍ د انسان د بدن نه څه شی راوته نه، هر شی د انسان په دې بدن کې پاتې و، مثلا تبه ده او چې یو سړی تبې ونیوه، نو دا یو شی د انسان د بدن نه خو راوځي نه که نه، نو تبه ستا بدن ته نه منتقل کېږي. نو داسې مریض سره که ته کښېنې یا ورسره خوراک وکړې نو دا مشکل نه دی، دی د ټولو نه ښه تطبیق دی. خلاصه دا ده معززو چې مونږ او تاسو ټول مسلمانان یو الحمدلله. ما چې څومره کتاب کتلی دی هغونه پوره نه شم، ما زه به ټول درته ووایم، خو د دې ټولو خبرو خلاصه دا ده که الله وغوښته چې مونږ او تاسو مریضان کړي، د مریض د خولې نه دا شیونه به ستاسو بدن ته انتقال کی، مریضي او جراثیم به انتقال کی.
خو که الله ونه غوښتا نو ګوره بیا هیڅ شی نه کېږي. نو زه د اسبابو مخالف نه یم، د علاج مخالف نه یم، خو دا احتیاط مونږ او تاسو داسې حد ته ورسو چې د هغې نه مو وهم جوړ که ګوره ځان ته وهمونه مه جوړوئ. الله ته متوجه شئ، منځونه کوئ، روژې نیسئ، الله ته سوالونه کوئ چې خدایه د تمام مریضۍ موږ نه او زموږ د وطندارانو د دې کلي نه لرې کې. خدای هغه ذات دی چې مسلمانانو ته شفا ورکوي. نو هر څه د الله په اراده دي، د الله په اذن دي، د الله په اجازت دي. ما یو سړی ولید د رنګ یې زیړو او دا مخ یې داسې راغونډو. ما زړه کې فیصله وکړه قسم دی که د دې سړي سینه خرابه شوه یا یې مرۍ کې څه شی ونښته دا راغورځېږي او مړ کېږي، ځکه دته دومره وهم پیښ دی. دی وایي که نن دی او که سبا دی مړ کېږم. داسې مه کوئ، دومره وهمونه ځان ته مه پیدا کوئ، ځان الله ته متوجه کې علاج کوئ، صحیح خبره ده، اسباب استعمالوئ، صحیح خبره ده. خو مسلمانانو دومره وهم هم ځان ته مه جوړوئ که پوزه دې وګرېږي او ځان روغورځئ چې بس لاړم، نو داسې هم نه ده پکار. الله مو خوشحاله و باد ساته. واخر دعوانا